أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. دما ډېر عزتمند اوریدونکو د انفاق فی سبیل الله په باره کې تفصیل سره آیتونه تاسو واوریدل. امید ده چې تاسو ور باندې پوه شئ وي چې د الله په لارې کې خرچه کول چې پاغه کې اخلاص وي او پاغه کې به احسان او تکلیف نه وي، نو د دې څومره اجر ده او څومره ثواب ده او څومره فایده ده د دنیا او د آخرت ده. اوس کې الله تعالی د سود په باره کې خبره فرمایي. اصل کې دا سود چې دا د انفاق فی سبیل الله د پاره مانع ده. مطلب دا ده چې څوک د سود کار کوي او سود اخلي او سود ور کوي، نو دغه سړی کې د انفاق فی سبیل الله صفات نه رسی بیا، ځکه چې سود خور سړی چې دا د دې هر وخت دا سوچ وی چې ماته फायदा څنګه راورسیږي. یو خو سود خور سړی خود غرض وي، مفاد پرست وي، نه رشتہ دار پیژني، نه دوستی پیژني، نه انسانیت پیژني، او هغه دنیا پسې او پیسو پسې دا سوي لکه لیوانه کسي. نو داسې سړی کې بیا د الله په لارې کې خرچه کول او دغه صفات نه راځي. نو دې د وجنا د انفاق فی سبیل الله نه بعد الله تعالی د سود خبره فرمایي چې دې سود نه بعد ځان بچ کړي، دا سود کاروبار نه ځان بچ کړي، سود ور کول او خرڅلو نه ځان بچ کړي. نو الله فرمایي چې الذین اغه کسان یاکلون الربا چې خوري سود لا یقومون، د دې درې معنی دي. یو معنی دا ده چې لا یقومون دوی بنو دريږي الا کما یقوم الذی، مگر دريږي به لکه څنګه چې یو کس یتخبطه الشیطان من المس، چې لیونه کړي شیطان په لاس ورډلو سره. دویم معنا دا ده چې لا یقومون دوی به نه پچیږي د قبرونو نه الا کما یقوم الذی یتخبطه الشیطان من المس، مگر داسې حالت کې به دوی قبرونو نه را پاتې لکه څوک چې پیریان لیونه کړي وي، شیطان لیونه کړي وي. دریم معنا دا ده چې لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطه الشیطان من المس، دوی به ژوند نه تیروي په دنیا کې مگر داسې ژوند به تیروي لکه یو کس لیونه کړي وي، شیطان لیونه کړي وي پیریانو په لاس ورډلو سره. خود دې درو اړو مطلب دا ده چې څوک چې سود خوري دا بلیونه وي، څه شي پسې بلیونه وي، دنیا پسې بلیونه وي. چا بلیونه کړي وي؟ شیطان بلیونه کړي وي. لکه یو کس باندې چې پیریان وي او یو کس کې چې پیری ورناوځي نو هغه بلیونه شي، بیا خبرې هم د ګډي وډي کوي، بیا عمل هم د ګډ وډ کوي، او بیا د چوک پیژنې هم نه. نو دغه سودخور انسان چې دا په دنیا کې هم داسې ژوند به تیروي لکه یو لیوانه سړی.
نه به خپل پیژني نه به پردې پیژني نه به دوست پیژني نه به انسان پیژني نه به خیر خګړه پیژني بس مکمل سوچ بیداری په دنیا کې چې زدا مال څنګه راضیات کما چې ما سره پیسې زیات شي مال او دولت را سره زیات شي هغه د پاره د سود کاروبار کوي اومدارنګ دغه انسان چې کله بیا قیامت پورې جرا پاتېږي د قبر نه نو دا بلیوانی وی پاغځي کی د لیوانیانو په شان دی وي ځکه چې په دنیا کې لیوانتوب کړي او دنیا پسې او د دې خاص وجه الله په خپل فرمایي چې ذالک بانهم دا په دې وجه باندې قالو چې ویل بدی سودخور خلقو انما البيع مثل الربا چې تجارت چې دا پشان د سود ده یعنی یو خدای دا غلط کار کوي چې دوی سود خوري او سود اخلي او خرڅوي او سود باندې خپل کاروبار کوي یو خدا غلط کار شو چې یو کار الله او د الله پیغمبر منع کړلو چې دا ټیک نه ده حرام ده بس بیا هغه کار نه دی کول پکار او دویمه غلطی دوی دا کوي چې دوی سود بیا حلال غني او سود داسې غني لکه څنګه چې تجارت تا حالان کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې څوک چې سود ته حلال یایي دا به همیشه په جهنم کې وي دا سود دومره ډیره سخته ګناه ده او بیا د ما عزتمندو په حدیث کې راځي چې چا چې ایوارو په سود واخستلو دا داسې دا لکه دې شپږ درځلې زنا کړی وي بیا کېغه نه زیاته ګناه ده او بیا نبی علی السلام فرمایي چې سود چې دا د دې او یا درجې دي او ټولو نه کومه درجه ده عیني ګناه دومره د کمه درجه لکه یو کس خپل مور سره زنا وکي نو دوی به دغه خبره کوي چې دا سود چې دا خو په مثال د تجارت ته بیا الله فرمایي چې واحل الله البيع او الله تعالی حلال کړی دا تجارت وحرم الربا او حرام کړی دا سود یعنی یو ور چې الله پاک سود حرام کړلو بس هغه د پاره بیا هیله بهانه ما جوړاوه بیا هغه د پاره طریقې ما جوړاوه چې دا د تجارت په شان دي دا یا یو کس بداوي چې دو کسان چې راضي وي خرڅون کې خرڅون کې نو پدې کې بیا څه ممانعات تا د ما عزتمندو داسې ډیر ګناهونه دي چې هغه په خپل رضا باندې خلق کوي نو بیا به هر ګناه جایز وي بس مختصر خبره دا چې سود د الله او د الله پیغمبر حرام کړی دا نو موږ ایمان د چې دا حرام ده بس دې لپاره بیا چالونه جوړول دې لپاره بیا طریقې جوړول بس دا بیا نه دی پکار او بیا الله فرمایي فمن جاءه بس هغه څوک سراشي هغه ته موعظه من ربه دا هغه د رب طرف نه نصیحت یعنی څوک څه دینه خبر شولو چې سود حرام ده فانتها او د من شولو د سود نه فله ما سلف نو هغه د پاره دا هغه څه مخ کې اخسته ده یعنی مطلب دا ده چې مخ کې کوم د سود کار کړی دا بس هغه یې کړی دا خو چې کله دې پوښو چې الله پاک سود حرام کړی دا نبی علی السلام سود حرام کړی دا او دې منش ولو وامره الى الله او د دې معاملې به الله سره ده بس ومن عاد او هغه څوک چې دوباره بیا هم د سود کاروبار کوي یعنی دې باندې خو پوښ ولو چې د سود حرام ده خو خبر شولو چې سود حرام ده الله او د الله پیغمبر ور باندې خفقيږي او بیا بل ځکه الله فرمایي چې د سود کاروبار چې کوي نو دا داسې دا لکه ته جنگ کوي د الله او د الله پیغمبر سره نو د الله او د الله پیغمبر سره څوک جنگ کولای شي تصورم نشي کولای نو الله فرمایي چې خور ته معلوم شو چاته چې سود حرام ده او بیا هم د سود کاروبار کوي بیا هم د سود اخلي بیا هم د سود خوري فاولائک اصحاب النار
نو دا کسان چې دي دا خوندان د اور دي یعنی دوی به جهنم ته ځي هم فیها خالدون او دوی به همیشه په جهنم کې نو دې مطلب دا دا چې څوک سود حلال غني سود ګناه نه غني سود باندې فخر کوي سود باندې خوشاله نو دې د شود لکه د الله باغی دا الله د قانون نه بغاوت کوي د الله حکم نه بغاوت کوي نو الله فرمایي چې دو به همیشه په جهنم کې پراته وي اوس ترجمه ته متوجه شو الذين اغكسان ياكلون الربا چې خوري سود لا يقومون دوی بن پسیږي د قبرونو یا دوی بجوان نه تیری په دنیا کې یا دوی بن اودريږي الا كما يقوم الذي مگر اودريږي په پشان د هغه کس يتخبطه الشيطان چې لونه کړي وي شیطان من المس پلاس ورلو سرا ذالک بانهم دا پدی وجبان دي چې بشک اغوي قالوا ويل بي انما البيع چې دا تجارت چې دا مثل الربا دا پشان دي سود دا واحل الله البيع حلال کې حلال کړي دا الله تعالی تجارت وحرم الربا وحرم کړي دا الله تعالی سود فمن جاءه نو هغه څوک چې چا تراشی موعظه د نصیحت من ربي دا هغه درب طرفنا فانتها نو د منشول د سودنا فله ما سلف نو هغه د پر هغه چې مخکې اخسته دا او امره الى الله او معاملات هغه الله تعالی ولا دا الله سره دا ومن عاد وغڅوک بیا وکي دغه سود فاولائک اصحاب النار نو دا کسان چې دا خوندان د اور دي هم فيها خالدون دوی به همیشه په دې اور کې وي الله مونږ ته په دې سبق باندې پوهه نصیب کړي او الله تعالی د مونږ ته په دې باندې عمل کولو توفیق راکړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین آمین